د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتو. نن جمعه مبارکه د 1395 لمریز کال د سوري غوی د میاشتې 24مه او د روان 2014 میلادي کال د مې د میاشتې 14مه نیټه ده. اوس هم ستاسو په امره ګرځو د دې مهال خبرونو ته په پیل کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د جړې ولسوالۍ قومي مشرانو د کندهار والي سره خپلې ستونزې شریکې کړې. د شالمار په دودیزه میله کې په زرګونو میلهوالو ګډون کړی او د هلمند د نهر سراج ولسوالۍ زیاتې سیمې د وسلوالو مخالفینو څخه پاتې شوي دي. اوس هم بشپړ خبرونه ویا نورعلي صدیقي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ژړې ولسوالۍ قومي مشرانو د کندهار والي سره خپلې ستونزې شریکې کړې. نوموړو د پنجشنبه په ورځ د کندهار والي ډاکټر محمد امین عزیزي سره د یو لاړو ستونزو د شریکولو او په دغه برخه کې د حل په موخه ولیدل. د ژړې ولسوالۍ قومي مشرانو مخورو او د یو شمېر شوراګانو غړو کندهار والي ډاکټر محمد امین عزیزي ته وویل په ولسوالۍ کې وسلوال ولسوال ورته ستونزې پر خپل وخت نه حلوي. نوموړو وویل د ډي ټي ای د پروګرام مسؤول ورته په کلي او ولسوالیو کې هغه بنسټیز کارونه نه ورته کوي چې دوی یې غوښتنه کوي. نوموړو د کندهار والي ډاکټر محمد امین عزیزي څخه په دې برخه کې د حل غوښتنه وکړه او زیاته یې کړه چې ولایتي اداره دې یادې ستونزې ورحل کړي. وروسته په غونډه کې تر اوږد بحث وروسته کندهار والي ډاکټر محمد امین عزیزي وویل ولایتي اداره به د ملي پیوستون قمندانۍ او ملي امنیت څخه یو ګډ کمیسیون وټاکي او هغه به سیمې ته د ستونزو د سپړلو په موخه واستوي. ښاغلي عزیزي وویل د کمیسیون تر ارزونې وروسته به ولایتي ادارې ته دا معلومه سي چې کوم څوک په کومو برخو کې په فساد تورن دی او بیا به وروسته ورته قانوني جزا ورکړي. والي ښاغلي عزیزي وویل ولایتي اداره هېچا ته د دې اجازه نه ورکوي چې په خپله سیمه کې فساد ته لمن ووهي او یا د خلکو حق وخوري. نوموړو وویل ولایتي اداره هر کله د خلکو په خدمت کې ده او تل به هڅه کوي څو د خپلو خلکو ستونزو ته پر وخت جواب ووایي. د ولایت مقام مرستیال د شیخ زاید روزنتون د زده کوونکو د تجربو او ساینسي توکو د دوه ورځني نندارتون ستاینه وکړه. د شیخ زاید روزنتون په دغه نندارتون کې زده کوونکو خپلې تجربې او په لاس جوړ سوي تخنیکي او ساینسي وسایل د دوه ورځو لپاره نندارې ته وړاندې کړل. د دې روزنتون مسؤلینو د ولایت مقام د مرستیال څخه مننه وکړه چې د دوی د زده کوونکو د تشویق په موخه یې تشریف وروړې او د زده کوونکو ترسره کړې تجربې د نږدې څخه ننداره کړې دي. نور حال د انصار احمد احمدي په چمتو سوي رپورټ کې. د شیخ زاید روزنتون زده کوونکي یتیمان او بېوسه کسان دي. دلته ښوونځي لولي او ځینې د همدې روزنتون په لیلیو کې شپې تېروي. د چهارشنبه په ورځ د دې روزنتون مسؤلینو د ټولو هغو زده کوونکو د لاسي کارو او تجربو دوه ورځنۍ نندارتون پرانستي د درس په بهیر کې ترسره کړي وې. په دغه نندارتون کې زده کوونکو بېلابېل تخنیکي او ساینسي وسایل جوړ کړي. پلان لري چې په راتلونکي کې تر دې هم پرمختللي وسایل جوړ کړي. د ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي د پنجشنبه په ورځ د دغه نندارتون څخه د لیدنې پر مهال خوشي وښول چې د دې روزنتون د بې سرپرسته کوچنیانو سره زیاته خواري کښل شوې او هغوی دې ته آماده کړل شوي چې په خپل لاس تجربې ترسره او تخنیکي او ساینسي وسایل جوړ کړي. ښاغلي شمسي دغه ورځ د نورو لیسو پر مسؤلینو هم غږ وکړ چې د ښوونځیو د زده کوونکو د لاسي جوړو سوو تخنیکي وسایلو څخه دغه ډول نندارتونونه جوړ کړي سو خپلو درسونو ته نور هم تشویق سي. دغه د بې سرپرسته ماشومانو هغه چې پلرونه په بېلابېلو واقعاتو کې د منځه تلل دي، دلته په یو ښه محیط کې، په یو آرام محیط کې، په یو مثبت او سالم محیط کې درس وایي، دا زما لپاره ډېر د خوشحالۍ ځای دی. زه د ولایت مقام په استازیتوب یو وار بیا د جناب حسین خیل صاحب څخه، د دوی د ټیم څخه، د ټولو استادانو څخه مننه کوم. کورودانۍ وایم چې دلته کار کړی دی، زحمت ایستل دی او ورسره مو دا د ساینسي نندارتون څخه لیدنه وکړه. نو دا ډېره مهمه برخه ده د تدریس چې دغه ساینسي تجربې باید تر وسي تر څو په عملي ډول دوی هغه څه چې په کتابو کې وایي په عملي ډول دلته زده کړي. د شیخ زاید روزنتون مشر محمد برات حسین خیل وایي د دې لپاره چې زده کوونکي په عملي ډول یو څه زده کړي، ځکه نو دغه نندارتون ورته پرانستی دی. هغه وایي زده کوونکي ډېر بریالي دي، په کانکور کې هم ښه نمرې وړي دي او په عملي کارو کې جوړ شوي بیلګې د پام وړ دي.
د هغه په وینا دغه نندارتون به د زده کوونکو علمي کچه نور هم پیاوړې کړي. د دې لپاره چې زموږ شاګردان عمرن څه زده کړي او مضمون سره لیسنسي پیدا شي او لاسته راوړنې ولري، نو موږ د ساینسي لابراتوار د نندارتون په لار واچوو چې شاګردان خپلې تجربې وکوي او تمرین سي نورو زده کوونکو ته هم ښکاره کړي. نو دا ان شاء الله د دوی په علمي سیاق کې ډیر زیات مهم رول لري. ورسته له هغه چې د کندهار په هنر ریاست د کمیت ترڅنګ د کیفیت هڅه راپیل کړي، په ځینو ښوونځیو کې زده کوونکو عملي تجربې ترسره کړي، ځینې تخنیکي او ساینسي وسایل جوړ کړي او په دې برخه کې د مخکې په پرتله ډیر پرمختګ کړي. امنیتي ځواکونو په کندهار ښار او ولسوالیو کې د وسلوالو ترهګرو سره مخامخ جګړه کړې، هغوی پر شا تمبولې دي او د سختې ماتې سره یې مخ کړې دي. د امنیه قمانداني د امنیت امیر مل پاسپال رحمت الله اطرافي د پنجشنبې په ورځ کندهار ولایت مقام کې د خبرې ناست پر مهال وویل، اړوند امنیتي ځواکونه یې د تېرې اونۍ په لړ کې په کندهار ښار او ولسوالیو کې د ګاډو عملیاتو پر مهال په مخامخ جګړه کې دوه اویا تنه وسلوال ترهګر وژلي، دیارلس ایټپیان کړي او د پنځو تنو مشکوکو کسانو په ګډون یې ولستانه ژوند دي نیولې دي. ښاغلی اطرافي زیاتوي چې د یادو عملیاتو پر مهال یې د وسلوالو څخه څه اندازه سپکې او درنې وسلې هم د نقلیه وسایطو په ګډون نیولي او په دې سره یو وسلوالو ترهګر ته سخته ضربه ورکړې ده. نور حال د عبدالقاهر پیوستون په چمتو شوي رپورټ کې. د کندهار د امنیه قمانداني د امنیت امیر مل پاسوال رحمت الله اطرافي خبریالانو ته د خبرې ناستې پر مهال وویل، ځواکونه یې په تېره اونۍ کې په کندهار ښار او ولسوالیو کې د ګډو عملیاتو پر مهال دوه اویا تنه وسلوال وژلي دي. هغه زیاتوي په یادو عملیاتو کې یې دیارلس تنه وسلوال ټپیان کړي او تر څنګ یې د پنځو تنو مشکوکو کسانو په ګډون یوولس تنه هم ژوندي نیولي دي. د ښاغلي اطرافي په خبره په دغو عملیاتو کښې افغان امنیتي ځواکونو ته څلور شپېته کړي چاودېدونکي توکي او شل کړي بېلابېلې وسلې هم په لاس ورغلي. د هغه له قوله د دې تر څنګ یې په عملیاتو کې د مخالفینو څخه شل ارادې موټر سایکلان هم نیولي دي. دوه اویا نفره دښمن په منځه تللي دي، وژل شوي دي، دیارلس نفره دښمن ټپي شوي دي، شپږ نفره دښمن ژوندی نیول شوي دي، پنځه نفره مشکوک نیول شوي دي، چې دغه زیاتره په نولس نفره دښمن په میوند کې له منځه تللي دي، څلور نفره په معروف کې له منځه تللي دي، اووه نفره په شوراوه کې له منځه تللي دي، او درې نفره په غوره کې له منځه تللي دي، لس نفره په کټسنګ شاوري کوټ کې له منځه تللي دي، شل ارادې مشتکلان نیول شوي دي، او څلور شپېته کړي مختلف نوع ماینونه کش او فرصت شوي دي، شل میله مختلف نوع سلاح نیول شوې ده، دوه پیه دقتو کش او فرصت شوي دي، یوه پیه مخابره ده. د امنیه قمانداني د امنیت امیر وویل، تېره اونۍ کښې د جنایي پېښو په تړاو اړوند مسؤلینو اته کسان نیولي دي. هغه وایي دغه راز د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مسؤلینو شپږ ګرامه هیروین او اووه سوه پنځوس کیلو ګرامه اومه چرس او په تړاو یې درې تنه مزنونین هم نیولي دي. ښاغلی اطرافي وایي، تېره اونۍ کښې د پاسپورټ عواید دیارلس سوه څلور دېرش زره او څلور سوه پنځه نوي افغانۍ او د ټرافیکو لخوا د موټر چلوونکو څخه د ټرافیکي اصولو د سرغړونې په صورت کښې د جرمې په ورکولو سره پنځه سوه درویشت زره او نه سوه درې پنځوس افغانۍ د دولت خزانې ته سپارل شوي دي. جنایي پېښو اصلاح په ارزه څه وکړم چې دوه نفره د رشوت په تور نیول شوي دي، دوه نفره د مجبوریت په تور نیول شوي دي، څلور نفره د غلا په تور نیول شوي دي، جمله اته نفره دي چې پېښې څلورمړۍ تللي دي او یا د څېړنې لاندې دي. د نشه یي توکو اعتبار په ارزه څه وکړم چې شپږ ګرامه هیروین نیول شوي دي، اووه سوه پنځوس ګرامه چرس نیول شوي دي، او درې نفره مضمومین په دې تړاو نیول شوي دي، ساکیان یې وه، اته نفره معتادین تداوي شوي دي او بل د کندهار د امنیه قمانداني د امنیت امیر مل پاسوال رحمت الله اطرافي په دغه خبري کنفرانس کې د کندهار ملي راډیو تلویزیون د خبریال د پوښتنې په جواب کې وویل چې د کندهار روزګان لویه لار به ډېر ژر د نقلیه وسایطو پر مخ پرانیستل سي او په خبره یې څه اندازه سیمه د وسلوالو لخوا د مین ګزارۍ له وجې لا هم نه ده تصفیه سوې، چې په تصفیه کولو سره به یې ټوله سیمه د دښمن د منګولو څخه خلاصه کړې وي. د هلمند په نهر سراج کې یو شمېر سیمې د وسلوالو مخالفینو له ولکې وتلې دي. د هلمند د امنیه قمندان وایي، د روانو عملیاتو په ترڅ کې د نهر سراج یو شمېر سیمې د وسلوالو مخالفینو له ګواښ څخه خوندي کړې دي. د شهره کنډک قمندان وایي، دوی به په سیمه کې نوي امنیتي پوستې ځای پر ځای کړي. نور حال له هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو شوي رپورټ کې.
د خنجر د روانو عملیاتو پر دوهم ورځ د نهر سراج او شمیر سیمې د وسلوالو مخالفینو لول کې ووته. د هلمند امنیا کمانډر مل پاسوال عبدالرحمن سرچنګ وای تر دې مهاله نږدې شل تنه وسلوال مخالفین ته مرجوب لاړولي او یو شمیر هغه کلي او کورونه د وسلوال مخالفینو څخه جنګ کړي چې له تیرو څو کلونو راهیسې هغوی پکې میشت وه. دی وایي د عملیات به روان وي تر څو چې د دې ولسوالۍ ټولې سیمې تر دایمي امنیت لاندې بیرته راځي. هغه منطقې چې د دغې منطقې د شهراب پورې اړوند دي په دې ګردو کې عملیات شروع شوي دي چې تقریبا څو کلي موږ عملیات کړي دي او دلته طالبانو ته تقریبا له شلو نه زیات مرګ و ژوبله اوښتې ده او دوی مخ په شا شوي دي. تاسو ګورئ چې زموږ پوځیان مخته روان دي، موږ ملي اردو او د ملي پولیسو ځواکونه ګډ چې د سرحدي قواو او د امن اعظم قطاعت هم له موږ سره دي په ګډه باندې دا عملیات پیل کړي دي او هغه پوستې چې دمونګه په دغه سیمه کې وی هغه لا تقویه کړی دی او د هغه دی لا تجهیز کولو او د دې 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 جوړولو په خاطر باندې چې موجیګانې درسته جوړې شي هم لاسم پورې کړی دی. ان شاء الله تعالی د ساحه کې به نور د خلکو لپاره امن وي او سړک به په ډیر خطوګه خلکو بورو مرور پکې. د نهر سراج د کرنی سیمه د هلمند کندهار لوی لار ته نږدې ده. دلته د شهرا کنډک پروتې چې تلې په دې سیمه کې له وسلوان مخالفینو سره پر جګړه بوخت وي چې تل په دغو سیمو کې له وسلوان مخالفینو سره پر مخامخ جګړه اخته وي. د دې کنډک کمانډان سمنوال عبدالستار نورزی وایي هڅه کوي چې مخالفین شمال لوري ته وشړي او دلته پرتې ټولې امنیتي پوستې بیرته قوي کړي. هغه وویل مخالفینو ته مرجوب لاړولې او هغوی اوس مهال د تېښتې په حال کې دي. نورزی وایي کور په کور یې تلاشي پیل کړې او هڅه کوي چې د طالبانو پاتې شوني یا خو ژوندي ونیسي او یا یې له سیمې وشړي. خاطر باندې چې دا زموږ عملیات داسې په دغه روان چې موږ کور پر کور باندې تلاشي کوو او کوڅه پر کوڅه باندې هر پل هر دغه چې هغه طالبانو نړولې هغه جوړوو او د پوستو هغه پوستې چې سکوت یې کړی دی یا هغه پوستې چې خراب دي هغه مکملې مودېګانې او دغه ورکړه. پولیس تلفات نه لري، فقط یو نفر چې زخمي شوی دی هغه هم سختره کې زخمي شوی دی، نور الحمدلله. دا جنگ په کلي کوڅو کې دی. دلته له کورونو څخه پر سرتیرو ډزې کېږي او په جواب کې ځواکونه پر هغوی بریدونه کوي. هلمند کې د پولیسو د خاص کتې کمانډان سرمن محمد افضل افضلی وایي د سره شاخ پوستو ته ځانونه نږدې کړي دي. دی وایي له پولیسو او ملي اردو سره یوځای په سیمه کې پر جګړه بوختی. هغه وویل په دغه ځای کې د مخالفینو قرارګاوې موجودې وې چې اوس پولیسو ځینې امنیتي پوستې له هغوی سره نیولې او د هغوی فعالیتونه یې تر شا کړي دي. د دښمن قرارګاوې موجودې وې، دلته تحرکات هم زیات وو، د وطن خلک هم ځینې فضا په خپل ظلمونه هم کوله. پولیسو پوستو ته مزاحمتونه هم جوړوله، دغه مزاحمتو دغه تحرکات د ټولو د مخنیوي په خاطر باندې موږ دغه عملیات په لاره اچوو. د یادونې وړ ده چې دغه عملیات اکثره په کلیو او کوڅو کې ترسره کیږي. امنیتي ځواکونه وایي وسلوال مخالفین تل د خلکو له کورونو سرایونو او باغونو څخه کار اخلي او له هماغه ځایونو پر سرتیرو ډزې کوي. د شالمار په دوجیز میله کې په زرګونو میلهوالو ګډون کړی دی. د شالمار په کندهار کې هغه لوی دوجیز میله ده چې هر کال د توتو د پخېدو سره سم پیلېږي. د ښار او د شمیر ولسوالیو په زرګونو ځوانان په دغه میله کې د ګډون په موخه ارغنداب ولسوالۍ ته ځي او شاوخوا د شلو شپو لپاره په دې میله کې پاتې کیږي. دا میله د تاریخ له پلوه خورا پخوانۍ ده او هغه مهال چې د افغانستان بنسټ ایښودونکو لوی احمدشاه بابا څخه څوکزو او بیا د لورو پرتو سیمو خلکو د میله ځای د جوړېدو غوښتنه وکړه. نور سره سم د کندهار په ارغنداب ولسوالۍ کې میله ځایونه یې ورته جوړ سوه. تر ډېره د دې میلې ګډونوال د کندهار د ختیځو ولسوالیو د امان، سپین بولدک، رګستان، شوراواک، شګي، ارغستان، معروف او نور سیمو څخه وي. نور حال د سید ستار محتبی په چمتو سیبي رپورټ کې. کندهار کله یوې خوا د سیاسي او علمي غورځنګونو ټاټوبی او د افغانستان د تاریخ یو ځلانده باب جوړوي، نو له بلې خوا د شې هوا او سمسورتیا له امله هم د کندهار شنو باغونو او میله ځایونه یوازې د کندهار نه بلکې د شاوخوا ولایتونو او جنوبي پښتونخوا د اوسیدونکو پام هم ځان ته راړولی دی. په دغه میله ځایونه کې یو هماغه میله ځایونه دي چې خلک هره ورځ د میلې او تفریح لپاره ورځي او بل هم هغه میله ځایونه دي چې هلته په ځانګړو ورځو کې عنعنوي او دودیزې میلې جوړیږي چې له جملې څخه یو هم د شالمار تاریخي میله ځای دی.
تاریخی روایتونه شي کله چې ستر ټولواک لی احمد شاه بابا د خپل سلطنت پر مهال لاهور فتح کړ، نو د یو ورځ لپاره د لاهور په شالمار باغ کې د خپلو پوځیانو سره اوسېده. د ده سره د اسکزیو د کوم غازیان هم په پوځ کې وه. د تاریخي یاداشتونو له مخې دوی لی احمد شاه بابا ته وویل چې په کندهار کې زموږ سیمې ریګستانونه او شاړې مځکې دي چې د میلې او د تفریح لپاره ځای نه لري، نو موږ هیله کوو چې موږ ته یو میله ځای را جوړ کړي. نو هغه و چې د لوی احمد شاه بابا د یو فرمان له مخې د دوی او نورو ټولو قومونو لپاره د کندهار په ارغنداب ولسوالۍ کې له بابا صاحب د زیارت څخه نیولی بیا تر مرنجان کلي پورې د شالمار په نوم یو میله ځای وټاکئ چې د همهغې زمانې څخه دا میله هر کال د توتو د پخېدو پر مهال جوړیږي چې شاوخوا شل ورځې په بر کې نیسي. د نورو کلونو په پرتله سږ کال هم د شالمار د میلې لپاره کلک کمیټې تدابیر نیول سوي دي. د کندهار د ختیځو ولسوالیو دامان، سپین بولدک، ریګستان، شوراواک، ارغستان، معروف او نورې سیمو څخه په زرګونه هیوادوال دې میلې ته راغلي دي. د میلې ګډونوال ډیری یې پر غېږ نیونو، اتنونو، یو بل ته نارې کوي او هم په سیمه ییزو لوبو بوخت وي. صادر کوټه ملاستل چار وینا لا شالمار متور و جانا نوای وای پتا کین غار دا سپن سپن بشر نا ونن رد دا بلتان دی ولدي بدر استر وكام ويما بدنيا وايم كذا ويلكي على رما ونن رغد بسان ريواي د شالمار د میلې ګډونوال کولای سي چې د ارغنداب په هر سیمه کې پرته له کومې ستونزې توت وخوري او په بیلابیلو ځایونو کې واوسیږي. د دې میلې ګډونوال چې زیات خوښ ښکارېدل کندهار ملي راډیو تلویزیون ته وویل چې دې میلې ته هر کال راځي او له اوو څخه تر پنځلسو شپو پورې دلته پاته وي. دوی زیاتوي چې دا میلې له پخوا څخه پیل سوي دي، ځکه خو دوی هم دا دود پالي او د توتو له موسم د رارسېدو سره سم شالمار میلې ته راځي. موږ د پلار د نکسه دا شالمار کوو، یعنی سل کاله مخکې مشکاوي دا غیجو دا ډولونه ورسته د معروف ته ولسوالۍ د ارغسان د سپین بولدک تختپل کندهار ولایت دا ډیر غیر بازان لري. نور ولسوالۍ هم شاید پهلوانه لري. دلته غټه میله کیږي چې دلته زموږ ډیر ساتي د شپې بانډارونه دي، ډولونه دي، د ورځې توت خورو، بازۍ کوو، لمبېږو. ماپښین پر درې بجې د هغې شروع کیږي تر مازدیګر تر منځه پورې. دا میله د سلو کالو څخه مخکې پر دا ځای دغه کېده. دا میله زموږ دغه میله وه لکه دا اوس چې جوړه ده. موږ د هغه ساتیاری ولو مثال د ورځې مې غېږې ایستلې، د شپې مو تاکونه ودلې. زموږ د ټوله د کندهار د ولایت څه مثال شاوخوا څه اطراف دا ټوله دا ځای له په دغه وخت کې موږ را جمع کېږو. نو زموږ د هغه میله ده، د هغه مو د سلو کالو مثال دغه مې اصطلاح او دغه دی. په ورته وخت کې د ارغنداب ولسوالۍ امنیه قومندان سمنوال نیاز محمد مجاهد وایي د شالمار میلې د ګډونوالو لپاره د منظم پلان له مخې په یاد ولسوالۍ کې کلک کمیټې تدابیر نیولی دي چې تر دې مهاله د میلې ګډونوال په خورا خوښۍ سره میلې سرته رسوي. ښاغلي مجاهد د میلهوالو وغوښتل چې په زیاتو اوبو کې د لامبو وهلو څخه ډډه وکړي. په وینا یې د میلهوالو له جملې څخه یو تن د بې پروایۍ له امله اوبه وړې او په شهادت یې رسولی دي. چې شالمار میله شروع کېږي موږ خپل پلان گزاري وکړل، پلان مو جوړ کړ. د پلان مطابق هغه ساحه کې چې موږ مثال ضرورت د عسکر وو، هغه ساحه کې مو عسکر ځای په ځای کړ چې یوازې داسې نه چې د شالمار د میلې شاوخوا تقریبا د داغه تقریبا په لس کیلومتره پنځه کیلومتره په ساحه کې موږ ټول امنیتي پوستې هلته جوړ کړې او د دې د میلې دپاره مو
دا شرایط برابر کړ چې دی راځي په آزاد میله باندې په آزاد توګه په ټوله ساحه کې خپله میله وکړي او خپل دغه د خوشحالۍ ورځې ولمانځي. دا د ونې وړ ده د شالمار تاریخي او عنعنوي میله د تیرو دریو لسیزو جنګ جګړو پر مهال شتون نه درلود او نه هم جوړېده، خو په دې وروستیو کې د زرګونو میلهوالو راتګ دې میلې ته دا ښیي چې دا میله کال د بله کاله هغه پخوانی ګرم راژوندی کوي. و سمستاس پام را کرځو د ترافیکو مدیریت یو خبرتیا ته. د کندهار ښار او ولسوالیو ټولو هغو موټر چلوونکو ته چې د ترافیکو اصولو او مقرراتو څخه خبر نه وي خبر ورکول کیږي. ترافیکو مدیریت لخوا د ترافیکو اصولو او مقرراتو د زده کړې کورس پیلیدونکي دي. ټول هغه کسان چې د موټر چلونې قانوني اسناد نه لري خبر ورکول کیږي چې په یاد کورس کې د ګډون لپاره د ترافیکو مدیریت ته مراجعه وکړي چې نوملیکنه د پنجشنبې د ورځې څخه پیل شوې ده. د کندهار ملي رادیو تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو د دې مال خبر مجلوم پر همدې ځای پای ته رسیږي. د ملچا مننه کوم. پاتې شپه مو نیکمرغه.